Surat Nur Madani Surat te yende Nabi Islam de hijrat na baad ka zindagi da daga duran ke nazil shwe de nuzulan yausal dwade Surat Hashr pase nazil shwe de aur tartiban salirish number de 24 number Surat Muminun pase lagwale shwe de mang da har surat pe ibtida ke پینزه خبر کهو یو دا چه صورت مکی ده و که مدنی ده آده نزولان پا کم ترتیب ده و ترتیبان پا کم ترتیب ده دوی ما خبره من دا کهو چه صورت دا مخی صورت سرا ربط سده مناسبت سده چه دا دی مخی صورت پس لگواله مخی نه صورت مکیو آ نزولان اگا دیر مخی نه ده آده اگا پس لگواله ده اگر 74 نمبر دے دا 102 دے تقریباً 28 سورتوں میں اس کے فرق دے دا اول لگو لے دی وجہ من بیانو بیا کلا تینزوی کلا سلوری کلا لسی دار سورت مطابق خبری درہ ما خبر من کہو چھ بدی سورت کے کمی خبری چھ نورو کنشتے دکا کلام خطول دا اللہ دے کنا لکا یو کتابی بعد کتاب پہ یو مضمون بانیو لکلشی واقعی که بیا منس که مزامین نی اگر طول در سرم ترخیر پر اگر یو مضمون بان چلیگی بعد اقل کتاب ولی که نفعی که مختلف مضمون را جمع که نو ار یو مضمون لخپل جدا جدا تا فکر کنی نو دی قرآن کریم که در طول در اللہ کلام در الحمد نوالی تر و ناس پر
سورت مکی دې ته په دې پوښتې کې څه ده دې کې د ایمان خبرې آی کې بده jihad خبرې نه کړ jihad لا په درای دغه معنی بیا کوشش پای کې بده صلات نه لمود کموس په کراشي نغه ما غنه مراد دعایي لکه ان صلاتك سكن لهم او خیر په مکی سورت مدنی سورت کې ده خو صلات چې کوم نه په مکی سورتونو کې خو اخره کې یندر یو رسم کله صلات موز فرض شو د هجرت د مخ کې او دوه کاله بعد صورتونه اخیری یعنی کې هغه کې غموز په خپل معنی در زکات لا بس راشي زکات معنا مونږ کو پاکی د زړه دغه په مکه کې زکات نو فرض شه په دویم دریم کال باندې په مدینه کې د هجرت نه بعد زکات نازل شو دا رنګ حج نو مونږ به دا د لفظي لغوي معنا کوو هغه اصطلاحي معنا هغه موږ شری معنا وکړو دې کې دا فائدہ او کله چې صورت مدنی وي یک به احکام د موز د روجې د زکات د حج وغیرہ نو دا صورت مدنی دی نو دا په پوهې دي چې څه دي کې احکام دي نزولن دا یو سل دوه دی یعنی یو سل یو صورتونه مخکې نازل شوي دي او دې نه چې صورت حج حشر پسې صورت حشر د اتوشتمې سفاری دریم صورت دی دای په نظر شوی لري او ترتیبا کینه ترتیبا 24 نمبر د سورته مؤمنون په سیل او دویمه خبره من کو رب د سورته نو مخک سورته کې هغه صفات د انسان بیان شو چې هغه سره انسان کامل انسان جوړیږي قد ابل المؤمنون او اخره کې بیا مو و عباد الرحمن رضیم شونا خرص بل صورت کی بارا نو اوصاف حمیدہ بیان شو یعنی آغا اوصاف چی خواہ اوصاف تی نو دلتا دا آغا امارو بیان کئی چاہ سٹ سر بد لگی اگر ان مسلمان سر بد لگی دا دیو جنور پسے او لگو مخیطورت کے دا مسلمانانو آغا صفتون بیان شو چی اگر دا مسلمانان سر خلگی خصفتون دی تو په دې صورت کې هغه صفاتونه بیانای چې مسلمان سره بد لګي د یو جنور په سر چې هغه باندې هغه صفات ځان کرا او څو دې کې کوم صفات دي ځان ساته چې کامل انسان جوړ دی او جنور په سر راو دوه موجا مخې صورت کې د الله یو والي ثابت ک په درې وړ قسمه دلاله عقلیه نقلیه وهیا نو دلته آد نمبر 35 کې مثال بیانو د پاره د وضاحت توحید الله نور سماوات و الارض دیو جنور پسیر آره بلا وجہ مکی صورت کے آدھا اور پینزم کے وی دا مومنان پا صفاتو کے چی اللہ دین هم لی پروج محافظون دا خپل و عورتون دا خپل شرمگاون حفاظت کئی دلتا آیت نمبر 27 نروستو مبادی بیانی دا حفاظت دا شرمگاونو چی دا و آدھا پدی بانی عملو کا اند شرمگاہونه حفاظت بستا موشی د لونو د خویندو د موشی د میندو د موشی د ټول مسلمانانو موشی دی وجه ور پسې راوړ صدورم ربط مخ ضرورت کې یو سل پین لسم کې اویل چې ما انسان ما د دنیا بس نه پیدا کړی یتا ته مې بس نه پیدا کړی
نکړي ان داغه ما سي کسراوین بقيت يحسب الظمآن ماء بس وبد سراب دي چې مرشي بیا وای سوم نه بل صورت امتیاز ممتاز ده په اعمال اعمال د مشرک باندې چې مشرک اعمالو یعنی مشرک چې شرک کوي د دې صفات څه شي د دې صفات دا شي چې ته بیا ځان پته نه لګي چې زه څه کوم څه نه کوم د مثال لا دي لکه اوبو کې وتره ډوب شي هغه اوبو مو خوځي را خوځي ورېدومي نو دې بیا لا تر اوبه ځان لاس وته نه ښکاري دغه مثال د مشرک دی چې شرک کوي او غلطو خلکو سره ناسي قرآن ته نه کینی نو انجام یې دا شي بیا خپل ځان نه ښکاري یعنی هغه بد عمل خو بل هغې باندې بیا نه پوهېږي نو مقصد د صورت څلورمه خبره مقصد د صورت بیان د هغه اصولو یعنی د هغه قوانینو څلورو ادو آداو چې هغې د هغې په جاري کولو سره بېحیي ختمیږي سورة انزلناها هذه سورة دا سورة
اوس به نرمی نه کوي چې خیر د ماشوم دی خیر د ماشوم ده دا په لومړي ځل باندې کړی وغیره. یو ځل یاد عمر فاروق دی سړی راوستی شو پس کې نیولو شرابو کې یا څه زنا وکړي هغوی چې قسم په خدای دا مې لومبی ځل دی عمر فاروق ورته خدای پاک ستار دی وی دوه درې ځله پرده په چا په خامخا په انسان باندې چي دا ستا لومبی ځل نه دی ته چې الله نیولی که نه دا ګواهان نو دا ستا دویم درېیم څلورم ځل به وي ته د الله نه حیا نه کولی یو ځل خو د الله پرده وساته دی یا دوه ځله یا درې ځله دا تا ټیک څلور ځله کړ په څلورم ځل باندې نیولی شو یا په ځکه الله اوس تا ته نرمي نشته بیا به دا نه وایي چې دا خو نه خطایي شوې خطایي نه شوې خطایي د یو ځل یا دوه ځله یا درې ځله مخکې کړې ده دا په څلورم ځل باندې ونیوی شي یا په درېیم ځل باندې نو لومبی قاند دا دی چ ازانیت و زانی فجل دو کل واحدتم واحد منهما مئه جلدا زناکار خد و زناکار تھڑے او ہئی ہر یو دین سل کوڑے جلدا د سرمن یو د زور غن ٹوٹئی ناګه بدا نه جوړ د خلا بس په املا به داته و داته سلټ کوڑے بیا خوږي کی پسړه خ یو خو دې ملکا کوڑی وچا د دغه نه جوړ کړی یو سوی بس هغې نه بیهوشه شي بلکې مړ شي پکې اکثره نه جلده د جلد نه جلد وایي سرمنې ته د سرمنې ټوکړه کو دي وایي ولا تاخذکم بهما رافت فی دین الله نه دي نیسي تاسو بهما په دواړو باندې نرمي په جاری کول د دین د الله کې کچرې ته چې ایمان وړی په الله باندې په ورځ وروستنه باندې نرمي به نه کوي چې دا خیر دی یو ځل د بنو مهضوم قبیلې یو ښځه وه په غلا کې ونیول شوه ګوان پې تیر شو چونکې بنو مهضوم قبیل لکه عزتمنده غوندې قبیله وه په قریشو کې نو خلک راغل نبی اسلام ته منت وکړه نبی اسلام یې نه نشي پرېښودی کېدی شپارسونه نبی اسلام یې نه ابوبکر صدیق ته هغوی نه ولې شپارس کومه وایي دا حدودو کې شپارس نشي کېدی خو حدود دي ان نبی اسلام پریدیم نن کدو تا وامو خیر بیا علی فاطمه رضی اللہ عنہ فتح دی لار دکا فاطمه رضی اللہ عنہ نبی اسلام تا دیر رضی اللہ محبوب آن پتول و خلقو کے دکا دا غیب بارک را دی چی نبی اسلام بار کرلانا پا فاتح دا نبی اسلام بے خکل وے کا پخپل دا بے کن دا بسرکینا سا جختا لوری وا اچی نبی اسلام با دی کر را گئے علی رضی اللہ عنہ کرا نو دا فاتح دا او نبی اسلام به دې په ځای چې کله نبی اسلام سبا داراله نبی اسلام وته فاتح په خپل ځای به کل به کړه په خپل ځای به کینولا نبی اسلام به دو فاطمه زما د زړه ټوټه ده وو شي فاطمه زما د زړه ټوټه ده یو ځل علی رضی الله عنه ویلی وو وی دا د ابو جهل لور سره نکاح کوم ابو سلمان شو خو مسلمانان نبی اسلام چې خبر شو نو په منبر باندې کیناسه اوی وی چې په یو کور کې د الله د پیغمبر لور ا د الله دشمن لور باندې وځای کیږي اډر غصه و نبی اسلام علی
دی وای په کمره چې هغه مړو په دک کرد دانی یو شمنکې هغه ګډې سرولې یو شرمخ راغی د هغه ګډو نه یو بچی اوچت کړ یو ګډې اوچته کړه هغه وی انا لله و انا الی راجعون چا ورته ول څوک مړ شو یاو وی څوک مړ شو وی عمر ابن عبدالعزیز مړ شو رحمت الله علیه وی تا څه پته ولګېد ته څه علم الغیب وی نه زه خو علم الغیب نه یم خو یې امن اوچت شو تر څو پورې چې وی تر پرونه د اشرمه زما د ګډو سره جوخ ګرځېده نو غږ وته نه کو نن په ګډو باندې راغی دا ښکاري چې امن اوچت شو هغه امن قائم کړو په ملک کې تو جب ملک کی امن قائم شی تو قرآن اور سنت قوانین جاری شی پیغمبر کی بیا زناور پر زناور بانے ظلم نش کرے بلکہ پیغمبر کی چ ظلم پر کمل کی نکی نکی پیغمبر کی برکات ہی پاروشی کے چ ظلم شروع شی برکات دا غمل نو چت شی امام رازی رحمۃ اللہ علیہ پر تفسیر سورۃ بقرہ کے یہ واقعہ ذکر کر دا یو باچاو واقعہ دا فار دی برتی کیدے شی ٹھیکو بھی ہو کیدے شی اسے و حکایتی خو واقع دو پار دی برتی ہو غینا خلق برت اخنی و یو دیو ملک بادشاہ ان بادشاہ تلو خکار لا
پری ہاتیاں بڑچان بیچارہ باندھ چی پخ پئی خیرن خوب کڑے دے نغ پر مخ بانے والے دے بانڈ چی راغلے حضرت عمر فاروق توئی چی حضرت دے آسانی بادشاہ عالم حضرت عمر راو گفت بادشاہ راو گفت راشا تاوی دے والے ویاو ویول دے والے وی تو پا مخ پئی خیرن ویستا تا تا داو کم نو چی تا دے والے تا با خیر من تا ویلو اس بھی تیار دے بنا بات قصاص اخلی بے مانا ویاو کنتانا بے بادشان ہو مخلی بے دا اسلام دے اگوی خان بے مالا مولت رکھو درہ دے بے خواہو مولت درہ دن تے سور مولت وارے خوال بخوری یا با دے ماب کئی ناغتیو ناغو ماب کونا ناغو تختی دا او تختی بیا عیسائی شا نو بیا چی کلا دا جنگونا شروع شا غزوہ دا دشام دا غزوہگان غزاگانی نو پا ایک غسانی بادشاہ چا ترہ ملاو شا ناغوی کاش عمر حضرت عمر پا ما بانی دا ظلم نوے کرے نو دما دا پوچ پیتد را پوچ دا بس دا مسلمانان طرف نجنگی را آقا سڑی را اگل عمر فاروق توی چی دا کشان چلو اگوی قسم پا خدا رے چی دا طول خلق دا کابران شو بے خیر دے خدا خدای قانون با ما جاری کو دا کد خدای قانون چی پا ملک جاری شی پا ملک امن را دی حدیث کرا دی حد و قامو فی الارد بحقی ہی از کافی ہمیں ما تر یاد بائینا آمن یو حد چی پا ملک قائم شی داغی دور پاکوال پا ملک را چی چی سالویخ کالا پا ملک مسلسل باراو نکی پای دور نا پاکوال را دی دور برکات را دی پا یو حد بانی پوشی نو قرآن کریم رنبے قانون ذکر کئی رنبے اصل چی پا مجرم با نرمی نکوئے دا دین پساد پیدا کی گی اذانیتو اگر اذانیتو زناکار وی الان کی دا فائل اکڑا ہو فائل اندہ دا ہو مقعول دا خو چونکی دا سبب گردو زنا دا پارا المزنیتو پکارو کنا مزنیت پکارا ادا زانیو ویلے نو فائل خدا دا ہو مقعول دا فائل خدا سڑے دا زانی خدا ولی او دا مخکم کرا دکہ دا سبب و کچردی دا سورت نور دا کام منلے وی در پر کور نواتے یا واتے ضرورت لا کی پردہ کی واتے اچھا تم قرآن ویچ پتلو کیوں آگا شانتی وے نو دی زنا بولی که خدا سبب جوڑ شکانا نو رنبے قانون دا دویم قانون ذکر کے آدبر تین کے اززانی لانکوہن لا اللہ زانیتن زناکار تڑے نبیو زاکیم کر زناکار ترا مشرکتن یاو مشرکا یاد یاو مشرکی سرا ولان کی خواہ وزانتو لان کی خواہ ازناکار نبیو داکی گی دی سرا مگر زناکار تھڑے ہیں مشرک وحور مدالکہ آرام لے دا فیل دا زناو علی المومنین و مومنان باندے دا دویم قانون دے چی پا غلط جماعت کے مسلمانان نشاہم دی گیا جماعت دے یا شرک کی یا بدعات کی یا دا صحابہ کرام ہو بدی بیانی یا دا آئمہ بدی بیانی آئمہ اربعا نو دکا جماعت تباہ نیو دا کی دکا تو تا لار شے نو استاد و جنور خطک با تم راضی نو دا دویم قانون چی غلط جماعت کے بدن
کوڑی وای سلورم قانون آیت نمبر شپږم هم اتم کې نه هم کې چې کفرز کا خدای مکا د مخ کې نتبه یو غلط جماعت کراغل شي د یقینه د شرک ده چې مړی وری وسیلې د دعا توشته او داشه آینه جدا شه یا بدعات کوي رسومات کوي گیاروی کوي دارنګ میلادونه مناوي اورتونه کوي نو کتب کې یا د صحابه کرام د پته بدر دوی نو که مخ کې نه پکې عزت نه اوس پکې میا جدا شته آی د بارو کوم را د لعان لعان یو اصطلاح ده شرعی چې خپل خوان په خدا باندې بدنام ولګي چې زما دا بچي زمانه ده یا بدنام ولګي چې کور تر عالم دې سره سړې پروتو دیبم سرور گوان پیش کئی پدی
خو افک چې دې ته وي طوفاني دروغ چې دا ډېر خطرناک دروغ دی. واقع دا چې د نبی اسلام عادت مبارک دا و چې چرته به ته ځان سره به خپله یو بیبي بوتله او دا ضروري په کار ده چې چرته دی نو خپله ښځه ځان سره بیا ځکه ضرورت پېښېږي د سړي سړی بیمار شي هسې هم ضرورت پېښېږي نو چې خپله ښځه سره شیطان نه به هم بچې ضرورت به دې هم نور پوره کېږي د الله تل کار ملکار هم پخی جامې به له مینځ راوینځي نو په مفته کې به دې نوکر هم وي نور نو نبی اسلام طریقه دا وه چې ځان سره به یو بیبي بوتله نو چېرته په یو سفر کې نبی اسلام بیبي بوتلې وه عائشه رضی الله عنها نو چې واپس راتله نو نبی اسلام پړاو کړو نو د سهار د موس ټایم کې نبی اسلام خلک پاتول نو دا بیبي عائشه رضی الله عنها هم پاتې ده دا لاړه قضا حاجت له نو چې قضا
د قران په درس نرمي نشته خانه نو به هر حال اگر منافقانو کیسه منافقان دور نقصانو کو چې کی بعد مسلمانانو په شامل شو اغه هم دا خبر وکړه خیر نبی اسلام ته خبر ورته نبی اسلام ډیر پریشان شو چې مدینه تراله نو عائشه بیبی رضی الله عنها اغه وای چې نور کړو نبی اسلام را سلام به وکړ ماته به وای چې ها شي څنګه چل دی لګبرا تر کینا ته وی دینه بعد به نبی اسلام به ما سلام به کوم و علیکم سلام ابدن نه لا به ما چې ستر شو کوی زه خبر نو ما وی اوردی دا ترودی تیری دی دا حضرت مستح مور وی اون کر رالا دا دا عائشی بی بی ترور که دا پلاری دا ترور لوروا نو ترور که دا وی اگر آلا من کر موتا چی موری زق قضای حاجت لدم پدی کورون که تطای غی نوی جوڑ کرده دگر تطای چی دا شیطانان مسکن بخوا پا کورونو که باید کسو پا کامرو که خلکو تطای جوڑ کرده نو چې کامرا ګری ټټای انستاتغه ستا کور و شیطان مسکن هر وخت شیطان غی نه وځي نه نو کور کې به د امن د کمزان راشي ای مطلب منګه چې کلی کو زم کرو کوم په کورو کې ټټای نه وي اوس زم هر کور کې بل په فار کمرا کې هم ټټای شروع شي د انګریزان طریقه نو خیر و ما وته چې دو اجت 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 تا قضا اجت تا اراده دا بنده چې خپای پریشانې د ټکرې خوري وی دی ټکره پیدا نه کړه ټکره خو راخلا ته راغورځه وی وای چې تعیسه مستح مستخ الله دې تباکه وی ما چې مور داسه که خو بدر صحابي دی ای ما ته چې ته نه خبر ما چې نه د سره وی بس پرې ده وی بیا روان شو وی بیا درنګ بار هغه ټکره خو راغورځه ای بیا چې تعیسه مستح وی ما چې مستخ څه چل کړی چې ته وتاه وی تا ته پته نشته ما چې نو وی تا ته پته مستا خو ډیر بد کار کړی وی ما ته حال وی چې دغه شان چل شوی وی په ما باندې ته براله د خپګان نه ته په پیل نه یې بیمار شوم وی چې رااله ما کور ته
ذکر کوي دویم ادب آیت نمبر 30 کې آیت نمبر 30 او 31 کې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم مؤمنان سړو ته وایه چې پردې ښځې مخې راشي سترګې کښته کړي او د خپلو فردونو حفاظت پرې وکړي او قل للمؤمنات یغضن من ابصارهن او مؤمنانو ښځو ته وایه که د ایمان په کې وي ځان ته مؤمنه وایي نو پردي ښتړي چې مخې له راشي نو ښکته دې ګورو دا دویم ادب دی چې په لاره باندې هغه مخکې کور ته په پردي نه ځي که نه هغه لڼ بند شو نو شیطان ورته بل لڼ کولاو کړ چې خیر دی که نه کور ته خو تره کرنه شي تللی ماما کرنه شي تللی نو په لاره کې ودرېږه د سکول له چوټای ټایم دی او اتیم ښځې راځي نه په لاره تماشې کوه که نه نو خدای دا قوانین راولېږل چې نه سړی به ښځو ته نه ګوري او ښځې به سړو ته نه ګوري اوس دا لڼ هم بند شه نو شیطان بل لڼ کولاوی ښځه خو به ضرورت له وځي که نه نو چې وځي نو په هغې کې بیا بیهایي کولی شي چې مخ کولاو کړي او دارن کپړې خلکو ته وښي د هغې دپاره قانون دغې راولېږ ادب درېیم ادب هم په دې اته بربد تیز کې ولیدربن بحمرهن علی جوبهن ښځه که ضرورت دپاره وځي د کور نه ډاکټر له ځي یا پلار کره ځي یا رور کس غم خادې له ځي نو ولیدربن بحمر نو تا ودي کې د لولی څادرونه د خپلو اړخونه چاپېره ځانه لوی څادر دې په ځان واچوي پړونه ولا یبدین زینتهن الا لبولتهن نه دې ښکاره کوي پل ډول سینګار مګر خاوندان ته ډول سینګار نه کپړې او خاوندانو ته یا پلارانو ته یعنی هغه چې کوم د کور خلک دي هغې ته د خیر ښکاره کوي خو په بهر چې دي دور لوی صادر باچی چې جامې سکون ویني دا درېیم ادب راغې اوس شیطان ته دایړه هم بند شو نو شیطان بل ارامیتوب وکړ چې ښځې دا بنګړي دي چولی دي نو چا ته به څه پته لږ دا شړنګ ورکړي بنګړو لکه چې خلک خو ویني دا لږ را مخکې شه هلکه کسان ډېر دي لږ لږ تاسو خیر کې هغه دی لږ را مخکې لار وکړي خلک ډېر دی دا ځای کې نه خدای نور هم ډېر کې د قرآن اورېدو راغلي دي دا ټول د الله مېلمانه دي ښه تا ټول د الله مېلمانه یا ساتئ تاسو خپله نه راغلي ښه تاسو خدای راوستې ټوله د الله احسان ومني ډېر زیات او ډېر شکر د الله ادا کوي چې الله تاسو خپل کتاب نه راوستې لار ورکوي دا بس ټیک شو نو څلورم شیطان ورته وایي ښه دې ته چې ځینو لږ داسې پړونه په دې اوبو واچو که نه چې لږې دا جامې خو دې خلک ویني او دارنګې دا خپل لږ شړنګ ورکوي د دې پاندې به د آواز خو څوک د بنګړي به خلکو ته ښکاره کړه نو په دې کتې زمرایت کې اخیر سر کې ولا ضربن بارجلهن لیعلم ما یخفین من زینتهن نه دې راخلاصوي ښځې خپې ځمکې له لیعلم چې ښکاره شي هغه چې پټۍ یې د هغه د خپل ډول سینګار نه یعنی خپې دې په ځمکه راخلاصوي نه چې د هغې د پایلو د هغې د پاندې به شړنګ څوک وانوري دارنګ لازم چا ته نه ښکاره کوي دا څلورم ادب چې راغې اوس شیطان بله ارامیتوب شروع کړه په کور کې یعنی الکان به یې تاسو کړه جینکۍ به یې پیغلې شوي به یې زلمي شوي به یې نو هلته شیطان نه غوکي وسوسې اچوي نو الله په حکم راولېږه چې تاسو کوم هلک زلمی شوی دی جینۍ پیغله شوې ده نو هغې له نکاح وکړي وان کې هل ایاما نمبر 32 کې وان کې هل ایاما منکم او نکاح کوي د لونډانو ستاسو ایم ایاما د ایم جمع دی ایم هغه سړي ته وایي چې دغه ښځه دي یا ښځه مړه شوې یا ښځه کړې دي یا طلاق ورکړي او ایم هغه ښځې ته هم وایي چې د هغې خاوند مړ شوی یا ول طلاق ورکړي یا اړواده نه کړي هغې ته وایي ایم نو موږ ته لونډان واغستو لونډ دی یا لونډه خاوند یې نشته نو چې رشته پرې راغله صحیح مناسب نو فوراً یې ورکوه ځکه چې شر د پشي که ورکې نه د هغې د بلوغه 15 کال لس کال شو 15 دیر شو کال دی اته یې نکاح ول نه کوي نو خامخا څه بدي به وکړي څه ګناه به وکړي د دې ګناه دې ما ورته یې بیا نو د دې وجې نه دا زموږ دا ممندان چې د ګورمه دا صافیان دوی په دې عقله ښه دي
چې هغه زر نکاح کړي یو ملګرو هغه نکاح وکړو شورا یې کوله ویا خلک نکاحونه کوي ډېرې فائدې دي ای خاندل نه ما ته خاندای ما ټیک خبره تا کړې کا چې ځوان سړی نکاح وکړي ان شیطانو نه بچ شي پورې آباد شي د وخته کور ته راځي په د شپې په لارو کوڅو کې نه ګرځي باندې ډورې بک اچي نو زنا بستا کور کی شروع شي او کچر غلام دے نو ستالونو ته بچل جوړ کی نو فساد به جوړ شي بیاي به زیات شي د شپګم ادم وم ادم په دک آیات کې ولا تکرو فتایت کوم ال بغا ازور مو کوي پخپلو جنکو باندې ال بغا په کنجرتوب ان ارن ته حسن کچر فزوتن کدی اراده کوي د پاک دامن مطلب دار یو ځای کې بیهایی ده نو خپلې جنکۍ هغه دا ته مه لېږه لکه څنګه چې مشترکه تعلیم دی کالجونو یونیورسٹو بعد کالجونه بیا کې هلکانې جنکۍ ګډوډ ناستي په دې پیښور کې شکر نه نشته په یونیورسٹو کې شته خو پرده کې جدا یو طرف ته ناستي برهغو بیا هم اثر راځي ډېر اثر په کې شته موږ ته پته لګي بلکې چې جدا د جنکو دور یو کوم دا کالج وي چې تر په لس بي لکه د هلکانو کالج خوا کې نیم دا لا خره اچھا دا ځای کې چې هغه ځای کې بالکل په لاره باندې په بس کې د کور نه اوچتی پرده کې دي او چې ښځې ملته استادانې ښځې سړی پکې نه بیا ټیک ده او کنه چې استادانې سړي د هتر د غالبا هتر بترینه تپوس شو چې یو سړی ښځې ته سبق خیلی شي هغه ته نه او کله ما وو نه پته پوسو یو کاسه ته پوسو نو هغه ته وای چې که جنید بغدادی غونه کې اوسړې د عالمی او خضر بیا بصری غونه خدای پاک دامنه او تعلیم او قران ورکه بیا هم جایز نه انګه پرده کې ناسیم ولی د خدی بوی په سړی چې لګي ان هغه ته محسوس کیږي باقاعده او چې خدی د سړی بوی لګي انا غی دا بالکل محسوس کیو دا غی اثر پا انسان را دی پا سڑی برا دی پا خدم را دی نو دا وم ادب ذکر که چی خپل جنکای پا کنجر تو ما با جبرا کوئی چی کل بازارون تا بوده کل مری تا بوده یو کل بلداد چکر رو لبیای پا دا تی کال جنو که بسر بکونا وای چی که سڑی و علکان جنکای گرد وڈی دارنگی جن جنو لے لیگی چی پا جنج که سڑی و خد گڑی وڈی فارتو لے لے گی دلے ملے گا تکہ دا سبب دے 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 بیہائے چکلہ دا وا دا ذکر کی نوے ترغیب قرآن تور کی مطلب دا رہے چی دا وا آداب پکی راشی ہو نو دے دا قرآن کریم بان عمل کولشی نو بیا دینا بعد آدنا اور پینتی سے دا آگا چا مثال ذکر کی چی عقیدیم ٹکی ازول نور پا دی احکام و بان عمل ہو کی نو دا غد رکی او رنا راشی تفصیل با انشاءاللہ پا غدا بان بیا کهو اغدا سی رناوی چه دل عمل شروع کرده صرف صورت نوری اوی لکه استاسو ننوی تا صورت نور اوی گواری خواه صورت نور تاسو مکمل اوی گواری خواه بس لک پاتی دوسا لفظی ترجمه خوار چال وردی پا دی طریقه مانی چه اوائی او لفظی ترجمه مزو بیا پتی در آزمان
ډیر لږ ځای کې به ځای ته درېږم چې زه به پرې راځم تاسو زما صورتونو نور خلاص کړه ګورئ نو چې دا آداب او دا اصول زده کړه په دې عمل وکړه له عمل نه شروع کړی صرف د اصول زده کړه د قوانین او دا وه آداب زده کړه د ده په زړه کې یو رڼا پیدا شوه له عمل نه شروع کړی چې عمل شروع کړي بیا نورونو اعلی نور بیا خو رڼاګانې دي چاپېر رڼاګانې چاپېر رڼاګانې غورځوي دا مثال بل مثال ذکر کوي دا هغه چا چې نور اعمال ټیک دي خو د سورت نور احکام نه مني والذین کفروا نمرون تادیس کی هغه کسان چې انکار وکړه د اصول او مبادینو وینا مړه دا د سوار سو کال مخکې خبرې دي اوس کال جنو کې ذات کال به چرته چې کوم جنا کاله کال یو ځای نه نه یار او جنجول به څنګه نه زو دا انکار وکړه د قران نه ګوره دې سړی دې په ونه چې دوی نه مګه په بعد خلک ګپونه لګي په ګپ کې ځان کافر کی نه یاروی دا هغه زمانه نه دا هغه پخوانی زمانه اوس په دې حکم عمل نه چې یو عمل نه کول دی په سړی نه کافر کیږي یو انکار کول دی یو عمل نه دی حکم نه په دې سړی کافر کیږي ځکه ته کفر وې ده نو د دې خلکو اعمال لړ عضو نه خو کوي کنه روجیم نیسی اجونم کوي مزونم کوي تندیم ځان لخه تور کړی دی خود یې هم پکې توره کړی ځان لپه ګټو باندې خو لیکن د سورت نور احکام باندې عمل یې نشته نو د ده اعمال نه دي که سراب والذین کفروا هغه کسان چې انکار یې وکړه د سورت نور د احکامو نه اعمال دی که سراب په شان د شګوګل دي سراب هغه لرې چې سړی ګوري او اوبه به ښکاري که سراب نه په شان د شګوګل دی د سراب دی بي قیات په یو میدان کې یحسبو ظمآنو ګمان کوي په دې سراب باندې تږې مان د اوبو وایي دا اوبه دي نو روان شي حتی دا جاهو حتی کله چې راشي دي سراب خواته لم یجدو شیان هو نه مومي دې له څه شی نه اوبه نه وي وجد الله عنده او مومي ځان څخه الله فافا الله پوره کی الله حساب د دینی مړ شي دک مثال دی سړی دی اجونه کړو روزی نیولې وې مزونه کړو تندې ځان له تور کړو خصورت نور نه ویلې یا ویل خو عمل پې نو کړې نو چې دې کله مړ شي کنه نو دې خو دې ما عمل ګه مال ما مال تل لړ راله ارته ختم شو د دې مثال لا سړی دی دا کتګي او ورپسې بل مثال به پېښ کړي اته بر 40 کې دا سړی چې نه نور اعمال شته انا په سور نور باندې عمل کړی عقیده هم غلطه ده دا هغه مثال پیش کوي او که ظلمات فی بحر الجیم یغشا موج من فوق موج دا هغه سړی چې په اوبو کې ډوب شو هغه داسې اوبه چې ولاړ اوبه نی هغه خود را خودی او وریدو می نو دې چې لاس وګوري او باتې دې ته نخ کاری په اوبو کې حالانکه اوبو کې سړی تخ کاری ګوري چې رڼې اوبه یې کنه او ورځي نو بالکل موږ خو دا ته علاقوی چې ته بوبه وي ته په خلاص ښکارېده بالکل با قاعده په اوبو کې صرف کولاویږي پکې نو دې سړي ته خپل لاس هم نه ښکاري دا مثال له هغه چا دی چې چې عقیدې هم ټیک نه وه سورت نور باندې عمل یې هم ونه کړ نو دې داسې تباه برباد شو چې ته ځان هم نه ښکاري چې زه څه کوم څه نه کوم کله چې دا ذکر کړي نو بیا دلال شروع کړي یو پنځه نو بیا د آیت نمبر 47 وروسته منافقانو بیان شور کی اشاره دی تا چې منافق بچر صورت نور په احکام باندې عمل کوي په شی په د صورت نور احکام به منافق چرم نه مانی چې دا دا ذکر کی نو بیا آیت نمبر 55 کې مخلصین و مومنان ته بشارت ورکی چې ګوره په صورت نور باندې عمل کوي الله به بادشاہان کی الله به له خوب په بدل کی امن بلدار کی الله والا یعنی ډیر څه بدل کی په دې اعمالو کوي اعمالو کوي نو بیا آیت نمبر 58 نرستو بیا روشنایي غو ته تیمه ذکر کوي د صورت چې کوم مخکام مخکې تیرې چې د هغه اتمام کوي په روشنایي غورځي دا د صورت مقصد پوه شه په او زه لږه ترجمه کومه چې تر سوره پوره مې وکړه خدای دې وکړي چې دا تر کومې قاري سې ویلې که ورسېدو
دي ولا تقبل لهم شهادتنا ها فاتق نه کتوبه وی صفات د فتق نه ختم شو الا الذين تابوا مگر کتان چې توبه وی صفات دي حضرت اقبال عمل په قران سنت باندې یقین الله دې به خود کې مهربان اس سلورم خانو اللہ دیرمون آدواجام آکتان چی بدنامی خپلی بی بیانے انوی دی سر سلورگوان مگر خپل دانونا خپل الگلی سلورگوان نشتا نو فشارتو احادیم ارباو شاراتیم باللہ نو گوائی دا یو تان دی سلور قسمون دی پا اللہ وان قسم پا اللہ اوائی بچ انہو لمن صادقین یقین دے دے قام خادر رشتین قسم پا خدا رے چی در اختیام ما پا خلی دلیا قسم پا خدا چی مالی دلیا قسم پا خدا چی سلور دل بوئی والخامزتو اپا پینزم دل بانے بوئی انا لانت اللہ لے چی لانت دا اللہ دی پا دوان دے کچروی دے در اوڈیونا دا پینزم دل بانے بات دے دا تیاو کورونا بچ شا اس خدا پا گیر شوا خدا خوبا اس رجم کی گی نو کی دیشی چی د ظلم کړي ځان ته خلاصې دا خدینا نو غیلا مل الله پاک یو حق ور کړ و درو ان هل عذاب ادا په کای به دا خد د ځان نه د ځان نه سزا انت شدار بشاد تاتم بالله چې گوايو کی سلور قسمونه په الله باندې سلور قسمونه په الله وای وای باندې چې وینه ولم السلام لمن القاذبین چې کلن دا خوانده ما درو جن دی وای وی قسم په خدا د ما د خوند درو وای ما زنه نه کړی قسم په خدا د ما د خوند درو زنه ما زنه سلور درو وای وال خامزه تا په پینځم دل باندې وای ان غضب الله علیا چې غصه د الله دی په دی باندې کچری د دې سونه ګور خل سر غضب وای اصل دې لعنت وای لکه دا غضب اصل دی د الله غصه اصل ده د لعنت دغه شاخ دی دې سره غضب زکه وای چې دا سبب جوړ شو کنه وای ولولا فضل الله دا لولا پدی دا کی وتر را دی خو کل دا پا اسم بان داخلی
وترن کیږي ان سکر رغه مینا کده دوتر لور مینا بیا غو دا خوري رغه دا وری کړه نو دور له بیبی دا چې خدای پاک په خپل داغي نبی اسلام ته دې سره دی کاو کا نو دې کې خیر ډیر دی اته مونږ له پکې ډیر خیر دی مونږ مدینه نه یو کې بمغو زو بدنامه لګم وای مړه ځن پیغمبر باندې لګول منافق نو کړي منافق په ماول ګولا نو څل چې مونږ نه خپه کیږو په دې باندې دا تعالی او قسم په دې کې تسلی ده ادم پته لګا چې بدنامه سوق لګي منافق په ملګرو باندې په استادانو باندې چې بدنامه لګي دا سوق دا منافق دی ان الذين بشكا كان چراتلو کو په طوفان درو یو ډل ساتونه لا تحسبو ګمان مکوئی پدی دروغ باندې د نقصان ستاسو لپاره بلکې دا خیر ستاسو لپاره د فار د هر یو تن دی بدنامه لګون کو نه د فار در تن ما هغه دی کتابا چکړی د ګنا نه ولذي هغه سره تولا کی براو منو چې واو ته غټ ګنا ته دینا یعنی هغه عبد الله بن ابي مسلول له عذاب عظیم دل عذاب لوی دی لولا دیم لولا او دا په ما د حل لارې ځکه مخته سما دا فیل دی کنه لولا سمعتمو ولنا دا په ما د حل ولنا کلیته اورېدل تاسو دی دروغ لرا نو ځوان المؤمنون ول ګمان نه کوي ایمان والا او سړی ایمان والا خود په خپل ځانو باندې خیر دی قانون ته وګوره تا ته چل خی چې د خپل ملګری باره کې د خبره واورېده د یو مواهد مطابق سنت باره کې مخکې تیر رستو راځي په سور حجرات کې یا ایو الذین آمنوا ان جاکم فاسق بنبئ فتبینوا ان تصیبوا بجهالت قوما بجهالت الت راځي آیت نمبر چار دے کو پانچ دس چی نمبر آتے پوچھے نو دل تا وای چې کله تاسو واورئ نو تاسو په ځان باندې خیر ګمان کړو کنه یعنی خپل ملګری په ځان قیاس کړو کنه چې که زه وای د سپوان سپوان په ځای باندې نو ما به دا کیس کړو نو که ته وایې چې نه هغه سپوان تا نوم لاندې دی یار تاسو وایه که ام المؤمنین سره تاسو پاتې شوئ ستاسو به هغې ته بدي راغلی پړه کې تاسو وایه راغلی به موږ څه خلک یو نو هغه خو د نبی علیه السلام شاګرد دی د قرآن چت عالم دی هغه به څنګه د هغه پړه کې به څنګه بدي راتله ښه چې کومه ښځه ده نو ښځه دې ځان فرض کړي چې کچر دا ښځه د نبی علیه السلام بیبي وې لکه دې زمانې ښځه خیر که دا نبی علیه السلام بیبي وې نو دې به دا کار کړو زمونږ د بیکاره اون سړي خزه دا کار نشي کولی حیا پکې شته نو چې نبی علیه السلام خزه به دا کار وکړی شي چې پردي سړي ته به ایساره شي نو دې کې دا ته چل خی چې تاسو ګوره تاسو په دې کې یعنې دا نه چې تحقیق به کړو ګوره تحقیق نشه صحابي په باره کې خو چې صحابي باره کې ته خبر راغله کنه چې عثمان بیت المال کې مال ابن رشتهدارانو کو دیې نو ته وایه که ته د عثمان په ځای وې تا به د بیت المال مال ورکړو نو دا د عثمان تا نه هم لاندې دی او هر د امیر
خپلره دنیا ته صحابه چې شاګردان به غیرت این د استاد غمیشن ختم شي چې شاګردان نرانی نو د استاد غمیشن د استاد په لسم رمخ کې لاړ شي و اذا حیتم بتحیه فحیوا باحسن منها او ردوها سورته نساء کې راضی پوهشه کل ځاته پیشکشی در کړو شه په پیشکشه سره چې ته قران خو نو تا د استاد زیات کارو کوي ما ته وګوري ما ته ما ابتدا کې شپک شپک درسونه وروزي کول ابتدا کې پینځه پینځه شپک شپک وروزي اوس ما ته داسې ملګري شته دي موجود دي چې لس درسونه کوي په زنانو کې دا جینکی شته چې شپاړ شپاړ درسونه کوي الحمدلله اوس نه یم خبر لکه مخکې لا نن نه درې څلور کاله مخکې شپاړ شپاړ درسونه وروزي کوي پوه شئ نو دا کار دی نو لولا جاءو نو ولی دی راتلو نکا خب لولا استمیوتمو ولی نا کچوارو تا دی دروغلا ولی گمان نکو مومنانو مومنانو خودو پخبلدانو بانو ویلی ویو چی آد اپ کنو بین دادی دروغ کارا او تم چی دات خبر آورا ویدا دروغ وی لولا جاءو دا درم لولا درم تنبیه لولا جاءو ولی دی راتلو نکا علی پدی دروغو بانده برباتی شو ادا سلور گوان دی پیش کی کنا دا صحابه اونا اوس چی توای چی دا عثمان رضی اللہ عنو دا بیت المال مال نور کردی نو سلور گوان دا صحابه اونا پیش کی کنا چی پلان کی صحابی ولی پلان کی پلان نو ستا گواه سوک دے واکی دی ستا گواه سوک دے ابو محنف ستا گواه سوک دے ابن لوت دا گوان دی او زانی وکیل استغاثه کرم ده او ججوم ده او بیا وکیل سپایی منیوم نه پوی جنده ساره وکیل سپایی منیوم نه
اویلم په خلو خپل باندې هغه چې نو تعالی په باندې دلیل اګومان کوتا په دې باندې معمولی خبره الان کې دا په دې الله لوی لوی ګناره یا د ویلق نه د ویلق معنی دروغ ځانل یعنی اس طرح کونو کلچی دروغ جوړل تاسو تا جوړل دي دروغ لا په خپل جوب باندې اویلم په خپل خلو باندې هغه چې نو تعالی په باندې دلیل او گمان کو تاس پا دی دروغ باند معمولی خبری اللہ کی دا دروغ پنیز دالا دیر لوی گناہ اس پینزم تنبیم آدھا بیا پا پیل باند داخلی بیا پا ماند حالا ولولا اولینا کرچی واری تاس دی دروغ لولا قلتم ولی منوینو ما یکون لنا نتکلم بیا دا ندی مناسب منگلا چی خبرو کو پا دی بارا که اسم چی تا تا خبر راشی دو ارسلمان بارا که وائنا چی زمان دیر وڑا خلو دا اگر دیر لو انسان دے دیر لو صحابی دے او خلیفہ راشد دے زمان خلو دا خبر نہیں شکولے وردن شم بیرے اولی منوی چی سبخانہ کا پاکدہ تعالی اللہ حادا بہتان عظیم دادی دروغ لوی بہتان کدہ بنوی بہتان دا دیر لوی بدنام را چی صحابی دا کارن شکولے یعیدکم اللہ نصیت کئی تا
الله دا وردون کے پوادار ولا اتلول الفضل من کم او کمید نکی کمید نکی اللہ تو فی قضا یعنی ما پر معاملہ کی کمید ندکڑے نو کمید نکی خواندان دا ما دا فضل دبال سادنا و ساد فراختیا کمید نکی انو طول القربا چوار کولو کی خپلوانو لاؤ مسکنان لاؤ مہاجرون لاؤ فلارد اللہ کی دا دی آج شاہ ندول دارے چار المستخ رضی اللہ عنہ پا دقا ما وقتی شارتا نوی چی دا مور تکر خوڑی کانا آقا ہم پدی کی شاملو نو بکر دیدی چی خبر دیم بکی شامل لے نو صدا خواہی تا ملاو شوان خو آقاوی اگ قسم خوڑا لا اتلی قسم پا مانا قسم دنو خوری دا مانا ٹھیک دا قسم دنو خوری کامید دنگ دوارا مانی دی اگا قسم خوڑ چی دن نور با دی سردخانو کم باس دکا دی با اکثر دوڑای با دی کارا خوڑ غریبانانو نو اللہ وی نکنا دا مکوا ولی آفو خام خالری دی کی دردن دد با دی آپا مانا دردن لرکول ولی اصفاقو امبغ دیواری دد با داینا دتا دی یعنی بدنگو روسا اللہ تحبونا این یغفر اللہ لکم آتا نخوا خوی چی بخنو کی تاوستا اللہ اللہ دے بخون کمیرون چی دا آت نازل شو بکر سیدی کوئی ولا انی لا حبو این یغفر اللہ لی قسم پا خدا زمان خدا فخدا چی مات اللہ ارس ماب کی اب بیا اغیل اغیل داگا شورو کو اغیل داگا امداد شورو کو ان الذين بياض زواجر ان الذين يرمون المحصنات يقنا كذا چې بدنامې پاک دامنه به خبره مؤمنان فلان کړ په دنیا آخرت کې ښه چې اوسانه بدنامې نو لعنتیان دي په دنیا آخرت متفقونه نو چې صحابي بدنامې صحابيات بدنامې دا ملعون نه دا متفقون عليه لعنتی نه ده د دنیا د آخرت دوړ لعنتی ته وایي دا لوی عالم ده ولهم عذاب عظيم او دې عذاب دې په آخرت کې يوم تشهد عليهم ألسنتهم یاد کوي اوس کور يوم خبر مپول پیر ما دو په اوس کور يوم یاد کوي تشهد عليهم ألسنتهم چې گواہی به کوي په دې باندې جبرې دی په کوم جبې چې صحابه بدی ویل دغه جبې په گواہی کوي چې په منګه دادا ویل و ايديهم و ایدیهم آلاتون لا تا پا کم لاز چی کتابون لکلی دی کنا و ایدیهم اگا لاز بگوئی که چی پا مای دا عثمان بدی لکلو پا مای دا اردی امیر ماویه بدی لکلو پا مای وانی دادا لکلو و ارجولو ما اخپی دایی چی سوگ دایی جلسول تیدی دا خلکو نا اخپی بگوئی که چی پا آغا دایی که دا صحابا بدی بیانی دا او دیدم پا ما بانتلو آغا دالا بی ما کانو عبرم پا آغا مانج دیدی کون کی پدا رضی و فیم اللہ و دین امو الخاق پدا رضی کی پورا بور کردی تا اللہ بدل دی پورا پورا دی دا امارو اپو وشی دی چند اللہ چکنن اللہ چا هو الخاق آغا دی حق
نو تاسو د سمانه دار چې راشي کوسی کټلای و چې وې څوک و د پلا اسلام علیکم ته پلان کې نو واخلا وتسلم علی الیا دارکم خیر لکم دارن کې د غری تعالی هم خاط تاسو پن واخلې ولم تجوفیا پس چتاتونو مې په دې کور کې څوک څوک نشته تا ټلای والا درې ټلای و یا درې ورو ټکو چا جواب درنه کنو فلا تدخلوا مدن نکی گئی تردی پوری چیز جاتو پرشتا تا بیا واپس وین قیلکم ارجعو و دا قیل مانا دا قیل و دستیغا دا تمرین راوڑی دا مطلب دا ضروری چی تا دا بوی چی واپس شا و چی دری ٹالای دیو آلی تو گرانا گئی بیا واپس کی گا و دا مانا چی و دالتا نو چی تو نیشتا دا بودا دا که واپس شا دا این قیل دا کهوی چه دری تلای دیواره این بدی پرمان پوش کور سوک نیشتا وان قیل لکو ما کچر ویلشتا تا وافت شن وافت لار شن واس کالگم دا دیر پاکواله دا بپاره دا درونو ساره بری پاکی اکتا تا اولاری او سو اولار بیا ورکی دقر ازی خیالا تیگور ما لنروزی دوستی بری خرابی با توار شن چه بد وقتوی نی وای بایزر آقلم ساسو کتوی لما دری تلای والی و چا جواب رانه کن ابتا تا عذر وی چرا مو پلان کی دیتا تلو یادا چل ویدا چل والله بما تعملون علیم اللہ پا بانچات کوئی پوا دے لیسا لیگون جنا ہونا نیشتے پتا بان گونان تدخلو بودان چلا نشے کورون تا چینی بھی استوگنے والا فائی کے سامان ساتوی لک دکان دے منڈا ہے دا ایت دند ذخیره غی تا پوست اجت نشته سل کوش سلام واجو دند نیغ دا یا جمعات یا مدرسه دا بالکل نیغ وتا دا والله علم ما تبدون الا پویگی پاوان تاسو کار کوي پاوان تاسو پټوي او دویم ادب ذکر کوي چې سړی بخښ نه ګوري خز به سړو ته نه ګوري قل للمؤمنین غضب من ابصارهم و ایمان والا سړو ته چې خطه دي کې خپل نظرونه او عبادت دیو کې د خپلو عورتونو داری که عورت تا خبر بوتلا چه نظر ده نظر افادت نکه اینو او دورت افادت نشی کوله عورت شرمگا ذالکا از کالکم دا طریقه دیر پاکواله ده لهم یا لی قلوبیم ده پاردلون ده ایده بری پاکی چه پردائی خطه تا نگو ایده بری پاکی اکا پا ٹیوی کی اکا پا موبیل کی چه پردائی خطه نگو ایده بری پلی تیگی چه ده پلی شی چه ده پلی شی ان فی الجسد لمضغه و بدن کی ټوټه ده اذا صلحت صلح الجسد كله کغه ټوټه سم شو ټول بدن دي سم ده و اذا فسدت او کغه ټوټه روانه شو فسد الجسد كله ټول بدن دي خراب شو لاتون استر یو غوګونه الا وهي القلب خبردار شي دي ټوټي نوم ده زړه نو زړه پس څه پاکيږي د قران په کوونه منلو اڑا پس گندا کی چھ تو قران حکم نہ مانے او تم پر دو کورن تھدا شان وردی یا خود تو گور پٹی وی کے ان اللہ خبیر ما یظنون بیشک اللہ خبردار پا بان چھ دی کئی دی جوڑی وقل المؤمنات و ایمان والا خلصا یغضون من ابصارنا چھ قتہ دی خپل نظر نہ چھ پردی سڑ مخلا راشی دانا جی سڑی بگنی لگی ستر کئی خدیبم کئی یو دل عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ نبی اسلام راوست کورتا بی بیان تی سطر نکا نبی اسلام تا سوال سطر نکا وی دا خورون دے کنا وی تا سوڑن دے نئے کنا وی کم او کم چی سڑو تے دا تا سم دے وی شاید دا پردو کئی دینا اگا صحابو اگای دا او کمو او خلق پردن کئی دا غشان خزی و سڑی گرد ورنا سی گپونا لگئی نو بیہای با جوڑی گی نا زیادتی گی بنا روزانہ فساد دا شر فساد جڑا ٹو دا شر فساد جڑ دا بہائی دا قل المؤمنین او قل المؤمنات او ایمان والا او خدوتا کہ ایمان در کیے خدے یغضون من ابصارنا قطع دی کی خپل نظرونا پردو سڑی بتا نگوری واخفضنا فروجونا آنی گبانی دی کئی دخپلو دخپلو شرمگاونو دائیور بزیول رارا چی پسا ترنے کے نشپر بری خرابی کی خانے خامخا دینا بات رکھی گی ولی اب دینا دینا تاؤنا انا دیکھ کارکی پر ڈول سنگار نا مراد جامی دی خان مخ نا دے مراد بدن نا دے مراد گورے الا استثناء اکڑے در دینت نا خان خیال کوئی آیا تا مگر آغا دینت چی کاری بھی دینا آکم دینت تے اگر ابر سادر غٹو یا برکا وہ شے بدن نا دے ویلے
چې نه دي ولا يدينا ابدانهن بدن نه ښکار کوي چاته مگر بدن نه مخ ښکار کوي الله بعد خلکو دغه د اس الا استثناء کړ د مخ او د لاس نه به ایدا سکے زینت نه به د زینت نه استثناء کړ زینت نه استثناء شه ده کپڑے کو پټی کین سادر بسنګ پټه په سادر بل سادر چې بورکا بسنګ پټ نه مخ ښکار وی کنه پوه شئ په اګه نو څه مې اوسړ دغه مان کې اور پسیا ته ګور اوسه کم ځای کې شوبه وی قران هغه جواب خام خاطر اور پسې جوخ ګور اتا ولی ادربنا بخمرنا او خام خاطر تاو دکی پلولې ساده خمر لوی ساده ته چې خدي د پردې لپاره استعمالې موږ ته پړونه و او خام خاطر ضربا بحرن ابن عربی وی ضرب بحر ضربا دادا دې فعل د ریاب دی ضرب ماند وهلو راضی ضرب ماند تاول راضی ضرب په ماند سپیر اخلاصول راضی ضرب ماند دودرول راضی ضرب په ماند د ټپول راضی ضرب په ماند د ډیرو خبر باندې راضی قران کریم کې ان شاء الله ضرب وضربنا على آذانهم في الكهف سنين آذان دا نه چې ما په غوږونو په سپېړول نه پرده مې راوسد دی په غوږونو باندې دارنګې سورت حدید کې براشي فضربه بینهم بسور له باب دا نه چې دی دیوال دی را خلاص کړه نه فضربه بینهم بسور نو ادرو الله غدا په ضربه معنا د ادرو لره ادرو وبدري الله په منځ کې یو دیوال چې یک بدروازه دی سورت حدید کې برازي آدارنگ ضربہ دے دا کے ولدربنا خامخا تاودی کی بے ہومر نانا چے سادرون دا لرا خلاص کی ولدربنا منگ دا ویلو چے اتھڑے پا دیم آنو نا پوئی قرآن کے دالا پد لکم آتیر درس کی ویلو چے ہدایت پا قرآن کے پاتل سمانو دے چے پا دیم فن نا پوئی گن تانا بغلطی رازی چے تو اہنا سرات مستقیم او خیمون تا لار نیخا نیغا ولتا پیوستاک ایمان نیشتے شتے نو دا ایمان نیغا لار نا ایمان خو نیغا لار نا کنا مدنا که کنا دا نیغا لار نا اصلا پیغمبر تم نیغا لار نا معلوم نا آغا دا که داد پا مانا دا مضبوطولو دے پا والد سو مانو قرآن کی حیدات را دی دارنگی ملت پا پیدوشوا گمانو بان را دی وحی پا پیدوشوا گمانو را دی اردا جدا جدا مانا بکے چو پدی فرق نه فیګ نه تاثیر نشی کوله ولی ادربنا او خام خات تاو دی کیغه لول صادرنا علی جوبنا فخپل اور خونه باندې ولی ابدینا دینتونا انا د ښکار کوي خپل ډول سنگار مگر لبولت نه ښکار دی کی خپل خواندان او تا آیا پلارانو دیتا یا پلارانو خواندان سخران تا یا دامنو دیتا یا زامنو د خواندان تا یارونو تا اوسه معنا اوس هغه زینت د مراد بدن دغه دی څه شی زینت د مراد جامې وي که نه دلته هم جامې دي دا نه چې زینت نو سر ته بیا د بدن اخیستی استثنا د بدن نه دې وکړه مخ او لاس نو دلته هم زینت د مراد به بیا بدن والی نو ښځه به خاوند ته خوځه ښکاره کوي نو سخر ته به بدن ښکاره کوي پلار ته به هم ښکاره کوي ورور ته به هم ښکاره نه بایي زینت د مراد جامې دي د خد جامع عورت ته خا د دې وجنا د خد جامع په دردی باندې م ګنڈای د خد جامع په خپل باندې خد ګنڈی غنی په خدو کې درد نشته په غې دې ګنڈی کله چې په دکان کې پرتې پتان کې آخر کو نظر خو چې کله ټوټه دې کټ کړ د خپل خدې په نو نو دا بیا په تور په تور شاپر کې واچو اوس په دې چې چا نظر لګي دا شید در لکه چې خد دې ویني چې کور ته راړې هغه کپڑا کنه نو په تور شاپر کې واچو یا هغه ته یو ټوکړه کپڑا راکه هغې کې پټه راړه ځکه دا کټ شوی ده او دا تا ستا د ښځې په نوم باندې کټ شوی ده پوه شئ پې دور پورې احتیاط دی د ښځو کپڑې پټول لازم دي وایي مخ وله ښکار کړه دا مخ چې کوم دی د مخ دا استثنا چې ده دا په موس کې ده په کور کې دننه ده چې په کور کې دننه ښځه خیره که وروڼو خویندو نه وروڼونه پلارانه که مخ پټ نه کړي یا په مخ موس کې مخ پټ نه کړي لکه د ښځې ټول بدن عورت دی دا مخ لا تخپې نو په موس کې دا مخ چې دا عورت نه دی ښه ځکه چې په موس کې مخ نه شي پټولی که موږ موس پټای خو موس یې نه کېږي نو مخ که مخ پټی نو مخ به ښکاره وي
نو استثناء د مخ چې غره دین هغه د ستر عورت ده دی. یو حجاب ده یو ستر عورت ده حجاب کې دا بد دا کپڑی دی راخه چې حجاب کې د خپل په کپڑی به پټای ا مخ بلا خامخه پټای لګتا صورت عذاب کې 59 نمبر اتره وباسي یو کم شویته وګوره یو نبی او پیغمبر اسلام قل ازواج کو و بی بیان خپل تا الون خپل تا نس و نسال مومن اخذ مومنان تا یدنین علینا چراح کتا دی کی پا دی خپلو بدنو یا پا مخونو من جلابی وینا سیستا دلویس جلباب لویس حدر توی یو عالم دی اگر دی مانا چی کولا نا قوائی ما چی خپلو سا زبود ما چی دیسا مانا نا وی استاد می سادر رواغ سا او دا تی پا مخ دغی کو نو یو ٹوکڑا کپڑے رواغ پا دی مخ راتا وی دا اگر یدنینا من جلابی وینا دا چه مخ با پڑه آن یو ستر کلا پره و یو سترگا خدا با یو ستر کلا پره دی بس اوز خواستان اخوال چشمه دیوا چه طور چشمه دیوا چه لار با تخخ کاری باشم الا ولا بدین ازیان تهنا الا لی بولتینا و بایلنا آبای بولتینا یا پلاران ده خواندان نسخران ایتا کای د خد کپڑی وین خیر دین او ابنای نه یزام د کزامند جامه وین خیر دین او ابنای بولاتین نه یزامند خواندان د بن زامند دی اغم خیر دین د کادیم د خوان د زامند استاد زامند شو ای خوان نه یا رو دی کرور د کپڑی وینم جایز دی او بنی خوان نه یا رو استاد او بنی خواتین نه یا خورون دی د کرواره یا خوره د کپڑی ونی جایز دی او نساین یا خدی دی یا خدی دی مومن خدا د کافر خد نه بمګور پرده کې پوشه داره مشرک به رتنه دا غینه مو کوسه گشت خد غینه بم پرده کې نساین مسلمان خدا نساین نه نه او تو نه او تو پدی وی مسلمان خدا چې مسلمان خدا دا پرده کې چې فردن کې مسلمان نه زندنو مسلمان ابی چې دا کلار کوڅو ګرځي سړو تر خبر کې دینه هم پرده کې خدا ګوره یو ځلې د شبیر رحم عثماني په باره کې راځي د چې وفات شو نو فاطمه جنا لا ژوندای وه هغه راله تعزیت لا څوک ولېږل چې فاطمه جنا راغلې نو د مولانا صاحب ښځې ورته وویل چېره مونږ کر پرده د پردې نظام انتظام کېدی نه شي ورته یې مونږ ته منظوره نه یې راځي هغې وویل څه ښه دی ما ورته تو هغه ښه ده سړي خدا تا نه راولي هغه چې لاړه نو هغې ورته وی ښه دی د مولانا صاحب د شبیر احمد عثماني هغې ورته چې مونږ د مولانا نه اورېدلو چې کومه ښځه سړو نه پرده نه کوي دا د سړو په حکم کې ده دوی نه به تاسو پردې کوئ کومه ښځه چې لارو کوڅو ګرځي لکه بې نظیرې د غونې ښځې یا دا نورو سکنده په اسملوک ګرځي دا د سړو نه زیاتې خطرناکې دي سړی که بیا هم حیا وي سلګه به شرمېږي ادا خو بیا دی خو بدل له ښځه روانه اجاړه کې په ګډ وډ بېله سر کې که دا کور ته پرېښو دی مه پرې دا لارو ګوتو کې چې ګرځي دی کور ته پرېنه دی دا ښځه دوی به تروانې کوي په کور کې او نسائنا یا خدی د دې یعنی مؤمنان خدی او ما ملکت ایمانونا یا هغه چې واکدار الله تون دین مراد وینځي دي خو ګوره خیر کافر وینځي د هغې نه پردونه کې خیر دا غلام ته نه مراد ګوره او تابعینا یا هغه تابعدار خلق چې نوی شاوت والا یعنی هغه هغه فاتر عقل غونې خل سړی نه لیونی غونې نو خیر که هغه هم ښځه ویني خبرن ده اوم که هغه لیونی چې هغه رانی بعد لیونو کې بعد رانیانی خود د سترګې مرګ وایي نو هغه نه به هم ښځه ګوره فرده کوي ابادی بوډاګان و رامیانی ګوره په چشمو کې به ګور داتې لوی رامیانی نو هغه بوډاګان به هم ځان ته کوي دې نه مراد هغه بوډا چې بالکل ختم بوډایی او طفل الذین یا ماشومان
بچم پاکی میرا چې یعنی د زینانو بچم الله دغه مات کوي ایو هغه مکاتب چې هغه مکاتبه وکړي د خپل مالک سره هغه له الله مدد کوي نو ولی استعفف الذین خامخات ځان دې بچ کی د زینانو نه د بې بدکارای نه آکتان چې نه مومي طاقت نه نکاح تر دې پورې چې مالدار دي الله د خپل فضل نه اوس شپږم آکتان چې طلب کوي عقد کتابت دان چې مالکان ولاتون استادون فکاتبون هم نو عقد کتابت کوي تر یعنی آزادی کوي په کشتونو کې کرے چارے پوئے تا پدے کی دا خیر چی پدے ازاد اور گئے دی خیر دا ازادی کئی واتو من مال اللہ لائے من پدے دیر تفصیل کو پدے دائنو بانے گو رکھا پا آم و درسون کے ہو چونکہ دا خو اب تواری درس تنو پدے ما وقتی تفصیل پا خلاصہ کیوں کو نا خلاصہ بیاتا سو ہوا اور رکھا ولا واتو اور کئی دی مکاتب اللہ من مال الله الذي ده مال ده الله غنا چی درکړی تا ته خیر ده کاتم ول ورکو نا به بیا تعالی واپس درکی ولا تکرو فتاتکم هغه ته آسان شي اوس و مادم او زور مکوی په خپل جنا کو باندې په کنجر تو باندې ان ارادنا تحسنا کچری دي ته قید اتفاقی و انفهم دا نه چې کچره غزان بچکی د بیا نه نو هغه بچ کا او کنه چې ځان نه بچ کړي نو پریګ پړه کوه چې چرته کې نه دا مانند ان ارادنا ته خصوصا که چې د اراده کې د پګد دا دای ولي وي دا که باز جنہ کای داسي وي چې هغه اراده نه کړي پګد هغه وړي چې بیا یو کو نو هغه خو بم بندې خدای کم چې اراده کړي د پګد منه چې د پرې سړي نه نو دوی خو خامخه بچ کړي دغه ځان ته به نه بیاي لدی تبدو ارض الحیات دنیا دا زور پی که کنجر توب تی بیای ڈاکٹر را لی تبدو ارض الحیات دنیا دے فرچو لٹوی تاو سامان دا دنیا چی پیسی را لو گٹی وما یو کرو ہونا
دارنگی دا فارکونه شو دارنگی سنیماگانه شو دارنگی جنجونه شو دارنگی کالجونه چایی که جنکای لکان گردوڑی دیتا جنکای ملی گئی داو آداب بیان شو انشاءاللہ مخ کی جمعی راشه دینا بیا بل شخص کل سابق بین پدی که خان اللہ علی مولا تعالی دا قرآن مانے دا پوئے توفیق را کی اللہ علی مولا ملک کے قرآن سنت جاری کی اللہ علی مسلمانان سم کی مسلمانان سم شی طول پا قرآن تو گئی ملک پا خپل اسلامی قانون راشی اسلامی قانون دا مولا نشرا اسے نوٹ کئی آغا مولا با اسلامی قانون راولی چا آغا قرآن بیانی چی قرآن نی بیان کر اسلامی قانون نشرا دے پا ذر کالکم نشرا دے اسے گپتے اوٹ را کئی اسلامی قانون را نشی را ہوتے ہیں اسلام قانون را پا قرآن مدواہو کئی چالا پا دیمل کے داتے علماء پیدا کی چی ہر جمعات کے پارے و کور کے پار بیٹک کے دو خدا کتاب در شروع شی چی ہر معشوم ہر معشوم ہر زنانا ہر بودھائے ہر غوان بادشاہ وزیر سپائی تانیدار افسر تول پا قرآن کوئی انشاءاللہ خپل با اسلامی قانون را جی اتفاق با مراشی و برکات و مراشی اللہ دنی ملک برکات را جی